بسم الله الرحمن الرحیم د سویچ سټیټمنټ مونږ مخکې ویریشن ګورو. اوس دا تیر کې مونږ چې وکړلو ډاینامیکلی یو کریکټر د اپریټر په نامه باندې چې مونږ ورته اپریټر عام انټر کړلو په هغه باندې چې وشولو مونږ سره هماغه سټیټمنټ اکزیکیوټ شولو هغه اپریشن یې وکړلو. مونږ په سویچ سټیټمنټ کې دننه د یو کریکټر کانسټنټ په بیس باندې چې کړای شو. نورمالي مونږ ګریډینګ کو نو ګریډینګ په څه شي باندې مونږ بعضی خلک په اف باندې ګوري، بعضی په ملټیپل اف ګوري، بعضی په نیسټډ اف باندې ګوري. نو دلته مونږ په څه شي باندې ګورو؟ په سویچ سټیټمنټ باندې ګورو. مونږ سره مطلب دا چې زه دا به ډاینامیک مطلب پرنټ ټایم باندې به زه یو ویلیو انټر کم په ګریډ ویریبل کې او هغه به دلته کمپیر شي او کمپیریزن په بیس باندې به ماته وایي چې دا کوم مطلب دغه کس کوم ګریډ دی، انټر ګریډز. دلته به زه ګریډ انټر کم ګریډ فور ایگزامپل دلته مونږ سره څه ا نه واخله ا بی سی डी او اف دا مونږ سره دلته چې د ګریډ ویلیو دی. په دغه کې کومه ویلیو چې کا انټر کا نو دلته چې زه په سی ان باندې دا ویلیو انټر کم دا به په ګریډ ویریبل کې راشي. کزه ا ویر کم کزه بی ویر کم کزه سی ویر کم کډی د لپاره مونږ چې کړه کوډینګ هم کړه دی. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کمپایل مکړو که څه ایرر پکې وي او وخه ایرر پکې نشته دی. دا نه بعد به زه چې کوم دا برن کم مو ته چې یو ګریډ انټر کا مو کیپس اون کړلو او دوه ځله مچ کړو ایم انټر کړلو چې انټر مکړو چې رن مکړلو نو موږ سره غ بلاک رن شولو چې په کوم کې موږ سره په کیس کې ا دا نو دلته په کیس کې چې دا ا دا او پر موږ سره په دا ګریډ ویریبل کې ا دا نو ا او ا میچ شو چې میچ شو موږ سره دا بلاک رن شولو. کدا مو بی انټر کړی وای نو مو سره به چې وای دا بلاک پرن شوی وای. که سی می انټر کړی وای مو سره به دا سی ولا بلاک رن شوی وای. کډی می انټر کړی وای او په دغه نه علاوه اف موږ سره چې اف موږ سره دا فیل د پاره دی دا لاست دی. دا نه علاوه که اني بل یو ز الفابیټیک کریکټر انټر کم نو دا به مو سره چې شوی انویلډ بوي. ګوره موږ دلته په کیپټل ا باندې چې کړی دی دا مطلب دا میچ کړی که زه سمال ا دلته مو کیپس اون کړی وو دا مو اف کړلو زه دا ریرن کم فور ایگزامپل زه دلته سمال ا انټر کم سمال ا او کیپټل ا خو نه دی برابر ځکه چې د دواړو کریکټر کانسټنټ ډیفرنٹ آسکی کوډ دی. نو ګوري چې دا چې کی دا اوس کوم رن کوي چې رن مکړلو چې وکړلو یا چې انویلډ ځکه چې موږ سره ډیفالت دا میچ نشولو سمال ا او کیپټل ا نه دی برابر. دلته چې دا مو انټر کړلی یا مو ولیکلی په دا میسج کې د وجه دا و چې ته چې د انټری کې د ا بی سی سلیکشن کې دا په کیپټل کې وي. زه فور ایگزامپل ریډن کوم او دغه کې زه چې کوم دا چې کوم موږ سره سی مو سی انټر کړلو چې انټر مکړلو نو سی دلته به کوډ کې وګوري چې موږ سره سی د ایوریج د پاره دی. په دوزه کې تاسو کته شو سی موږ سره د ایوریج کوډ دی نو موږ سره هغه بلاک رن شو چې په کوم ځای کې موږ سره سی ویلیو راغلی و په کیس کې. نو دا موږ سره یو بل ایگزامپل شو چې بازي ټینګ کې د ګریډینګ د پوره موږ چې استعمالای شو د نیسټډ اف دا که اوس وکړي دا اوس موږ په یو اف باندې نشو کتای ځکه چې یو کنډیشن دی ملټیپل کنډیشن دی. نو یا به موږ په فیلز باندې ګورو یا به په نیسټډ اف ګورو یا به په ملټیپل اف ګورو. دا نه اسانه ده چې موږ په چشي باندې استعمال کوو دا سیم پرابلم موږ سولو کو په یوزینګ سویچ سټیټمنټ باندې. خو بل ایگزامپل ګورو موږ سره نورمالي کلم چې یو کس دلته خو مو سټیټیک باندې کړی دا به زه چې کوم ډاینامیک پې کوم مو سره پرنټ ټایم باندې یو کس اني کریکټر انټر کی او کریکټر ته وخی چې دا څه دی دا واول دی که موږ سره کانسوننټ دی. نو دا لپاره موږ شی استعمال کړو سویچ سټیټمنټ انټر کا موږ سره اني کریکټر کې موږ سره چې شي کې دی شي انا واخله تر کیپټل زیډ پورې او انا واخله تر چی پورې زیډ پورې په دغه کې اني کریکټر کې دی شي. اوس دا چې کلم زه ان کوم دا خو صرف میسج شو نو دا به زه په سی ان یا په کوم دغه لپاره ګیټ کا 4 یا ګیټ سی چی په مختلف فنکشن باندې ځخ کله شم خو دلته زه د سی ان آبجیکټ په ترو باندې ګیټ کوم دا به ګیټ کی په دغه کې به یو کریکټر کانسټنټ راشي. اوس دا کریکټر کانسټنټ دلته کمپیریزن دی. اوس چونکی موږ سره دا کوم واولز دي نو واول موږ سره معلوم دي نو موږ دلته ملټیپل کیس سره ولیکل که په دغه کې یو کریکټر سمال ا وی سمال ای وی سمال آی وی سمال او وی یا یو وی سمال یا کیپټل ا نو په دغه کې اني کریکټر چې وو ابد شي واول وي. دا زه داسې کړای شم چې په هر سټیټمنټ کې دا سټیټمنټ ولیکم او داسې کړای شم چې په دغه کې دا اوس موږ سره چې شولو موږ سره میکس کړل مطلب دا چې په دغه کې د کوم سره میچ شو اني ون په دغه کې چې کلم راغلو نو دا به شي واول بوي. دغه نه علاوه چې کوم نوري نو دغه نه علاوه به زه دلته په ډیفالت کې چې ولیکم کانسوننټ دلته موږ په ډیفالت کې چې لیکل کانسوننټ هم لیکل. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم
compilation نه بعد به زه چې وکم دا به زه رن کم چې رن مې کړلو ما ته چې any character enter کا فور ایگزامپل ما چې کړلو small s مې enter کړلو چې enter مې کړلو چې ور کړلو واول کې میچ نشول نو دا موږ سره شي کانسوننت دی فور ایگزامپل دا نه زه د ریرن کم ما چې وکړلو سمال ای مو ور کړلو انټر مکړو چې انټر مکړل دا شي دی موږ سره واول دی کیپټل سمال ای ای آی او یو چې کلم ته ور کی نو دا به تاسو سره کټیګرایز کوي هغه سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کیږي چې کوم موږ په ملټیپل کیسز کې میچ کړی دی چې دا به موږ سره واول وي که میچ نشو نو ډیفالټ موږ سره شي ډیفالټ موږ سره کانسوننت دی نو دا یو بل ایگزامپل شولو چې په دغه کې موږ وکتل چې مونږ کوم مطلب د دغه ټولو نیچر سیم وي نو مونږ ملټیپل کیسز هم داسې سره شي کولای شو په یو ټیم کې استعمالای شو نه لاندې یو سنگل سټیټمنټ لیکلای شو نورمالي دا اوس مونږ چې وکړلو کوډ هم کم کړلو ورنه دا که مونږ دا دوه لاین خو دی کنه چې دوه لاین دي نه دا دوه لاین کومه هر یو سره لیکلای نو دا تقریبا 20 لاین ایکسترا جوړیدل نو کلم چې تاسو سره نمبر اف کوډ ایگزیکیوټ کیږي زیاتیږي نو تاسو سره په کوډ کې کمپلیکسټی راځي رن ټایم زیاتیږي ورسره په دغه کې موږ سره مختلف قسم د ایرر پوسیبিলিټی زیاتیږي ځکه چې ملټیپل لاین چې ته هارد کوډ کې په خپل لیکي نو هیومن ایرر پوسیبিলিټی زیاته وي کمپیر ټو په کم کوډ کې په کم کوډ کې به موږ سره ټربل شوټینګ هم آسان کیږي په ډیر کوډ کې ټربل شوټینګ لږ مشکل کیږي خدای نه بعد موږ سره یو نیکسټ ایگزامپل موږ خدا خو موږ سره د اف سټیټمنټ ولا یو ایگزامپل په تیر کې مونږه پاتې شوی او دلته اوس هم شته نورمالي تاسو که خیال وکړو دا موږ په یا په سویچ سټیټمنټ باندې کړی شو که تاسو خیال وکړو موږ سره یو ایر وی چې موږ ورته لیپ ایر چی ته لیپ ایر پیژنو او چیرته ما اورېدلی که نه دی یا به یس یا په نه کې دوی خبرې څه وي وایي زه لیپ ایر کوم یو ایر نه لیپ ایر څه شي ته یې ګورئ موږ سره درې قسمه منت نمبرز دي معنی نمبر اف ډیز دي یا به تیسي یا به اکتیسي دا یوه کې لږ امبیګوټي ده دا موږ سره یا 28 یا 29 نو هغه فبروري منت چې په کوم کې موږ سره نمبر اف ډے 29 هغه ایر ته لیپ ایر یې نو اوس نورمالي که زه تاسو ته وایم چې مطلب د 2022 د لیپ ایر وکنه تاسو به کلندر لکو اخکې به ګورو چې دا کنه دغه لپاره دا پروګرام دی چې د لیپ ایر څنګه کیلکولیټ کیږي موږ سره اولنې دلته مو چې وکړلو مو ډیکلیریشن وکړلو د ملټیپل ویریبل د انټیجر ټایپ یو ویریبل مو وکړلو ایر په نامه باندې یو مو وکړلو په r4 باندې یو مو وکړلو په r100 باندې بل مو په r400 باندې اوس د r4 او 100 دا یادېدو لپاره چې تاسو ته په یادېدو کې آسان وي کلم چې مونږ یو ایر ډاینامیکلی انټر کو او زه چې شی وکم زه موډولس واخلم په 4 باندې نو دغه ریمایندر مونږ د چی په وجه باندې راوستو د 4 په بیس باندې دغه ریمایندر به مونږ دلته شی وکړو په r4 کې واچو بیا مونږ شی وکړلو دا سیم ایر مونږ ډیویژن وکړو په چی باندې په 100 باندې خو په موډولس اپریټر هم وکړو دغه چې کومه ویلیو مونږ سره سٹور کیږي دا به ریمایندر سیو کیږي نو ریمایندر چې د 100 د ډیویژن د وجه نه راغله بیا موږ سره چې شي دا ایر کزه ډیوایډ کم په 400 باندې وې دغه کوم ریمایندر راشي مو دلته په r4 کې r400 کې سیو کړلو دلته اوس موږ سره کنډیشن دی څه کنډیشن دی ورسره موږ چې کړی دی اینڈ لوجیکل اینڈ لوجیکل ارم استعمال کړی دی موږ سره دوا کنډیشن دي اول دا چې کله ته یو ایر په 4 باندې ډیوایډ کې او دغه ریمایندر د 0 برابري ورسره اینڈ دی او په 100 ډیوایډ کې دغه ریمایندر د 0 برابر نه وي نو داسې قسمه ایر به موږ سره چې وي دا به لیپ ایري بیا پسې آر دی یا به دا کنډیشن سره میچ خوري یا موږ سره دی چې کله دا ایر په 400 باندې ډیوایډ کې او ریمایندر موږ سره 0 راشي نو اب موږ سره چې وي اب موږ سره لیپ ایري دوا کنډیشن شول په یو کې موږ سره په r4 باندې به ریمایندر 0 وي په 100 باندې بنوي دغه دواړو نه چې کله مده دواړه ټرو شي نو دا به چې وي دا به لیپ وي او دویم کې چې په 400 ډیوایډ کې او تاسو سره ریمایندر 0 راشي دا به لیپ یری اوس دلته موږ به مختلف قسم ایر انټر کوو او ګورو به اوس دلته موږ چې کړی که په دغه کې د دغه سره میچ شو که د دغه سره میچ شو دا نه کوم کوډ دی دا برن کیږي دلته موږ لیکلی چې د ایر یو انټر دا ایر شولو دا لیپ دی ورنه چې به وي دغه نه لاندې تاسو یو سټیټمنټ لیکلی شو چې دا کوم ایر چې تا انټر کړی دا لیپ نه دی دا په اف ال سټیټمنټ باندې موږ کړی دی زه به راشم دلته به چې وکم دا به کمپایل کم
دا مونږ سره یو خو په دغه کې شولو دا دوه سره هغه شول نمبر آف بریکټس وښیي چې دا کم زیات دي دلته به دا چې کوم دی دا به هم زبان کم په څه شي سره د بریکټ سره څه شي کې ښه دلته ډبل ایکول دی دا لاجیکل ایرر و دا هم شي ووایو اوس یې مونږ سره اوله کې دا سټیټمنټ انډرسټینډ کالی نه شو چې دا زه ټول کمپیر کم که ځان ځانله کمپیر کم اوس دا مونږ په یو بلاک کې راوستو دا به سره کمپیر کړو دا هم بل بلاک کې راوستو او دا ټول مونږ شي کې راوستلی دی په دغه کې یا به دا ټرو وي یا به دا ټرو وي په منځ کې آر دی زه به راشم دو ځنه به دا ریکمپایل شولو دو ځنه به زه انټر کړم اوس مونږ سره نارملي لیپ ایئر چې څومره وي دا ایون ایئر وي په ایون کې مې مونږ سره فار ایگزامپل ما چې شی ورکړلو ما ورکړلو 2020 دا 2020 مونږ سره یو ایون ایئر دی چې دا دی که نه دی انټر مو کړو چې انټر مو کړلو چې شی ورکړلو چې 2020 لیپ ایئر دی لیپ ایئر مطلب دا چې په 2020 کې د فبروري منت څومره ده دا 29 ورځې ده زه یو بل ورکم فار ایگزامپل دلته راغلم دا ما کمپایل کړلو یا بس یو ځل کمپایل کړی بهرحال دلته ما شیر کړو دلته ما وکړو 2024 انټر مو کړلو چې انټر مو کړو 2024 هم لیپ ایئر دی دا نه علاوه زه ګورم فار ایگزامپل ما ته ښکاري چې موږ د کنډیشن کې چېرته غلطي وکړله دلته ما شی وکړلو 2018 مو کړو انټر مو کړلو 2018 تاسو کتی شو تاسو یې خیر دی په خپل هغه کې کتی شو 20 او 24 چې دا موږ سره لیپ ایئر دی دلته که تاسو وکړو 18 یې شی راوستو 18 مې مونږ سره ایون دی که نه دا یې مونږ سره لیپ ایئر نه دی نو کله هم چې تاسو لیپ ایئر زه به تاسو ته بیا وایم چې هغه ایئر چې په کوم کې تاسو 2018 وکړو 2018 کې به تاسو سره د فبروري منت کې 28 دین وي و 2020 وکړو پخ کې به 29 2024 وکړو پخ کې به 29 نو کله هم چې دا تاسو کلکولیټ کوو یغه لپاره مونږ سره چې استعمالېږي دا کنډیشن په دغه باندې مونږ کلکولیټ کولی شو نو دغه نه علاوه زه به نیکسټ چې کوم سویچ سټیټمنټ دی دغه نیکسټ سویچ سټیټمنټ له به لاړ شم دلته به راشم دا غالبا چې مونږ وکړلو که نه هم دی کړی دلته مونږ سره مونږ کریکټر ټایپ یو ویریبل واخیستو هغه له مونږ څه نامه ورکړه اپریټر هم ورکړله دغه نه بعد مونږ شی کړی دی یو دوه ویلیو مو واخیستل انټیجر ټایپ انټر که دوی ویلیو او بیا چې شی وکړه پرنټ ټایم باندې په دغو کې یو اپریټر انټر کا اپریټر د انټر کړو اپریټر یې مونږ سره د کریکټر کانسټنټ په شکل کې به دلته په د اوپس ویریبل کې راشي که فار ایگزامپل دلته مونږ سره مونږ پلس انټر کړی وي ریزلټ په شی راشي ریزلټ په راشي د پلس په بیس باندې که دلته مونږ ماینس سیټ کړی وي نو مونږ سره به ریزلټ د ماینس په بیس باندې راشي که مونږ ملټیپلای اډ کړی نو مونږ سره به د ملټیپلای په بیس باندې راشي اوس دلته په ډیویژن کې مونږ د شی کړی ډایرکټ ډیویژن هم نه کړی سلام نه کړی وجه دا چې مونږ سره ممکن دی که د بی ویلیو مونږ سره 0 وي لکه په چون کې دا ډاینامیک دی پرنټ ټایم دی نو دا مونږ سره انفینټي لسی دا پروګرام به ټرمینیټ کیږي نه دا به ته ابنارملی ټرمینیټ کې نو د ابنارمل ټرمینیشن نه تاسو انفینټي میتھمیټکس کې ویلې دا خو مین مقصد یې څه دی چې یو پروګرام یو کوډ رن شي او هغه اینډ نه وي نو دا مونږ سره انفینټي مقصد دی نو دلته مونږ سره چې کله مونږ سره دا په 0 باندې ډیوایډ شي نو دا که مونږ سره یو ریل نمبر وین دا ریل نمبر انفینټي ته کنورټ کی نو دا دغه لاین نه به مخکې درومي نه پروګرام به نه ختمیږي دغه وجه نه مونږ د ډیویژن نه مخکې شی کړی کمپیریزن کړی چې که په دا بي کې ویلیو مونږ سره 0 وي نو شی وکړه که نه وي برابره نو دا ډیویژن وکړه ورنه چې وکړه چې ډیویژن مونږ نشو کړی ځکه ډیوایډ 0 باندې مونږ سره ایرر ورکوي او که دغه نه علاوه بل څه اپریټر وي ګوره زه به دلته څه وکړم فار ایگزامپل ما پروګرام کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکړم دا پروګرام به زه رن کړم چې رن مو کړلو ما 100 ورکړلو دویم زه څه ورکړم دویم به 10 ورکړو انټر مو کړلو ما سره هیڅ اپریټر انټر کا اپریټر مو څه وکړلو دا مې انټر کړلو چې انټر مو کړلو اوس په ډایرکټ ډیویژن نه کې ډیویژن نه مخکې به چې کوم د بي ویلیو د بي ویلیو به کمپیر کیږي نه بعد به د ډیویژن وکړي انټر مکړو چې انټر مکړو نو ما سره هیڅ شی وکړلو ډیویژن یې وکړلو خو د کمپیریزن نه بعد ګوره زه همدا سیم پروګرام همدا سیم اپریشن کې دویمه ویلیو 0 انټر کړم موږ نه په بعضې ټایم کې په غلطۍ کې 0 انټر شي دلته ما 0 انټر کړله چې انټر مکړله دلته هیڅ اپریټر انټر کړه ما چې وکړو ډیویژن اپریټر مې انټر کړلو
دا زره مچرن کړلو سی ایچ ډیوایډ په زیرو باندې ته نشي کړای نو دلته موږ سره دا اپریشن موږ شي کړلو بغیر د دغه نه به موږ سره کومه پرې دغه ویلیډیټ شوی نه اپرې به دا اپریشن نشي دا نه علاوه فور ایگزامپل ما ویل کړلو 10 10 او دلته مو چې وکړلو فور ایگزامپل دلته مو پلس اپریټر ویل کړو چې انټر مکړلو نو دا دواړو هیڅ شی وکړلو سمیشن یې وکړلو دا 10 او 10 سره سم کړل نو موږ په سویچ سټیټمنټ کې دنه د اپریټر ډایرکټلی موږ اپریشن هم نه کنډیشنل اپریشن هم پکې وکړل نو دا موږ سره یو نیکست ایگزامپل و د سویچ سټیټمنټ ولا یو بل ایگزامپل ګورو خدلته موږ سره شی راغلو دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د انم په نامه باندې راغلو اوس دلته موږ وی چې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مقصد ما دا چې دا موږ سره یو کی ورډ دی د دغه کی ورډ په وجه باندې زه مختلف قسم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړالای شم اوس دا چې دا ډی دا یو ډیټا ټایپ شولو نورمالي موږ سره د ډی په نامه ډیټا ټایپ شته دی د ډی په نامه ډیټا ټایپ شته نشته کنه چې نشته اوس یې وکړو دغه موږ سره طریقې کار څه دی اصل کې دا میپ وکي د کانستنت ویلیو د چشي سره د یو سپیسیفیک ویلیو سره دلته مو شي لیکل ام او ان مطلب منډه مو کنسیډر کړ چې منډه چې دا فرست ډے دا بقایات مو ته ویلیو لیکلو ضرورت نشته پهله مو ولیکل چې دا 1 دی دویم ته اتوماتیک ولیکل شو چې دا 2 دی دریم ته اتوماتیک ولیکل شو چې 3 شو لاست اتوماتیکلی چې لاست څومره ویلیو وي 5 ویلیو 5 به ولیک 5 به ولیکل شي او که شل به ولیکل شي اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې آیا دا 1 ته زه 10 لیکلی شم په نیکسټ ایگزامپل کې بیرته هم وخم بالکل لیکلی شم کلم چې زه 10 او دغه پسې چې کوم دا نیکسټ ورځ ده زه آیا دغه 20 لیکلی شم یا په خپل رغنه 20 راتلای شي کلم چې تاسو په یو سیریز کې ډیټا لیکو مطلب 1 2 3 فرست ولیک نور د اتوماتیک ولیکل شي او کته چې نه زه هر یو ته په یو سپیسیفیک ډیفرنٹ ویلیو باندې ګیپ ورکم نو الته به بیا په خپل باندې لیکي مطلب الته امپلیسیټ نه کیږي ایکسپلیسیټلی به تا ویلیو ته ساين کې چې دا ویلیو مو سره میپ کړي دا ویلیو سره فلحال موږ دلته چې وکړو پهله میپ کړل دا 1 سره دا بقایا اتوماتیکلی دغه پسې انکریمنٹ کیږي وا ویلیو راځي خدلته موږ چې مو یو انټیجر ټایپ ویریبل انټر جوړ کړلو او دا ډاینامیکلی زه چې کوم مطلب د 1 نه تر 7 پورې ویلیو به انټر کوم او دا 1 موږ سره منډه ریپرزینټ کوي او 7 موږ سره سنډه ریپرزینټ کوي دغه په مانس کې دا نوري ویلیو شولې اوس دلته موږ سره په سویچ سټیټمنټ کې دننه په دغه ډی کې کا 1 وی نو 1 موږ سره چې دی منډه دی دلته مو چې ولیکلو مو 1 نه لیکلای بلکې د 1 د پر کومه کانستنت ویلیو موږ ډیفاین کړي په انم باندې عام ولیکله نو دلته حالان کې په ډی کې 1 دی خو دا 1 انلډي برابر دی د من نو دا به سره دواړه خپل منځ کې کمپیریزن وکي کدا برابر شول نو دلته به شي راشي منډه براشي کدا 2 نو دا به ټیوزډے راشي کدا 3 دا به وینزډے اند سو اون دلته وکسو دا به زری کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه شو کم دا پروګرام بران کم فور ایگزامپل دلته مو چې وکړو 2 مې انټر کړلو چې انټر مکړلو نو موږ سره 2 باندې موږ سره ټیوزډے دی اوس دلته که تاسو خیال وکړو مو 2 نه لیکلی بلکې مو چې لیکلی دا انیومریټډ چې کومې موږ سره کانستنټ ویریبل دی دا انم باندې موږ کریټ کړلو نو دا موږ سره دغه په بیس باندې چې شو دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ شولو او بقایا سټیټمنټ موږ سره چې کړل دا موږ سره بای پاس کړل دا تاسو